دا حق دا عقیدې خلک دی نمرې دا د حق دا عقیدې خلک دی نمرې د بابا د نظریې خلک دی نمرې دا د حق دا عقیدې خلک دی نمرې د بابا د نظریې خلک دی نمرې چې په زړه کې ستا مینه وي خالقا ستا منون کې د سجدې خلک دی نمرې غزل ویمه چې انسان انسان وجني د ظلم انتها څنګه وي انسان انسان وجنی د ظلم انتها څنګه وی فکر کوم لدین رستو به دنیا څنګه وی او زخو راکټ زخو ټوپک زخو خنجر پیجنم آشنا سی بو زخو راکټ زخو ټوپک زخو خنجر پیجنم ز پتیارو کی رالوی شوی امرنا څنګه وی او زما قاتل خپخ کارا ګرځي سرکار یارا حیران سی زما قاتل خپخ کارا ګرځي سرکار یارا حیران پدی مستا قانون کی بس سزا څنګه وی او مونږ هغه خلک چې مدام یې جنازې په اوږو مونږ هغه خلک چې مدام یې جنازې په اوږو دا رانه مه پوښته چې ساس څنګه ګډه څنګه وي او ګل ګل وطن ته مې بم چا راوړو بارود چا راوړو ګل ګل وطن ته مې بم چا راوړو بارود چا راوړو باداره ووایه وطن سره وفا څنګه وي او اسیره چرته چې رښتیا ویل د مرګ سبب دی اسیره چرته چې رښتیا ویل د مرګ سبب دی ته راته ووایه چې هلته به رښتیا څنګه وي یو کلام به مرومانی کلام دی چې دور صدا سی او چې بیرو پوی اری هم نه وی خو غریبی ډیر و مونږ سره روپی هم نه وی او هسی وزرې به د ښکته کله پور تکړلې تلا ماشوم وی ته زمونږ د سیالی هم نه وی او ستا پرمایشو ما پور نه کړو بخنه واړم په جنگ زپلو بازارونو کې والی هم نه وی بیګا می ټول شپستا یاد سره په جنگ تیر کړه بیګا می ټول شپستا یاد سره په جنگ تیر کړه خوب را لنه راتلو ما سره ګولې هم نه وی اسیره ما چې درته وکتل پمړا وسترګو د زړه پغم شوی بیا د نور زندګۍ هم نه وی ډیر دې تمن